چې د هغې خوا څه په راتلو کې دي مدینې ته لا را رسېدلي نه دي ام سلیم داسې مریضه شوه لکه د ښځې چې اولاد پیدا کېږي نو ابو طلحه د دې د دغه دپاره تیماري دپاره چې د دې خدمت وکړي را وګرځېدی خو لاکن په زړه کې یې داغ و چې زه د رسول الله څخه پاتېږم او هغه زما څه مخکې مدینې لره ځي نو دعا یې وکړه چې یا الله ته په ما خبر یې چې زه دا خوښوم چې د مدینې څخه راوځم هم د رسول الله سره دې ملګری یم چې مدینې ته ورځم هم د رسول الله سره دې ملګری یم نو یا الله که ته زما په زړه باندې یعنې ته خو په خبر یې زما په زړه باندې زما په زړه کې دا شی شته الله که په دې کې زه صادق یم زما یو حل راوباسه د دې دعا سره متصل انس وایي د ام سلیم دردونه بیرته آرام سو الله دا دعا قبوله کړه او بیا ابو طلحه ته وویل چې زما تکلیف نور ختم دی درځه مدینې ته چې راورسېدلو بس اول چې څنګه کور ته رالو الله تعالی دا ماشوم پیدا کړی او بیا ام سلیم وویل چې د دې خېټې ته به هېڅ شی مخکې ولاړ نه شي تر څو د نبي صلی الله علیه وسلم ناړې نه وي تللی اول یې رسول الله ته بوځئ نبي صلی الله علیه وسلم ته انس وایي ما راوړی رسول الله خورما په خوله کې اوبه کړله او هغه اوبه یې د ماشوم لره ورکړې نو ډاکټر صاحب ناست دی ماشاءالله هغه ته معلومیږي چې اول د واره د انسان معدې لره د ماشوم معدې لره د خورما تلل دا یو بهترینه غذا ده او د ده صحت په دې پورې تړلی دی نبي صلی الله علیه وسلم ده لره دا خورما په خوله کې اوبه کړه او بیا یې دا ورکړه او بیا یې نوم ورباندې کښېښوی عبدالله نو الله تعالی برکتي ماشوم هم ورکړی نوم هم چا ورباندې کښېښوی نبي صلی الله علیه وسلم اول یې ناړې د نبي صلی الله علیه وسلم او خورما د ده خېټې لره ولاړې او دغه ماشوم ته الله تعالی بیا هغه برکتونه ورکړل چې هغه برکتونه د دوی په ګمان کې هم نه نو دا د یو صحابي